بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو زه نن بیا یو تاریخي ځای کې حاضر یم، دا تاسو کتی شئ. ما سره خو یو زما سعید رور دی او دا نور د دلزاک قبیلې ملګري دي، دا تاسو کتی شئ. او دا هغه مرکزي چیرمن دی عارف صاحب. دا مونږ تاریخي ځای ته راغلي په دې متعلق ما تاسو سره مخکې هم خبرې کړي چې دا مفروضه غلطه ده چې دا دلزاک قوم چې کله بیا آخري جنگ په سوات وکړو نو دی د ازارې ته وړېدلي او د علاقې پرېښې وه، نو دا دلته چې وجود دی او دا دلته دونه لوی قوم دی او په کلو کلو یې ملکۍ دي او دا دونه غټ جایدادونه دي او دلته کې داسې د سر ژوند تېروي، نو دې مطلب دا دی چې دا خلک دلته کې بحیثیت کام موجود دي او یوازې دا نه بلکې ډېر په عزت معززه خپلې دیرې ډانډې لري، خپل جایدادونه لري، خپلې استانې لري، خپل د مینې خلک لري. او چې کوم کلي ته ځې نو ما ته د عارف صاحب ویلي چې د تحصیل رضړ کې 2 کلي داسې دي چې په هغې کې دا کام شته دی، چې دا کام شته دی نو دې مطلب دا دی چې دا خبرې نفي کوي. او بل دا دی چې هغې د هغه جنګ خو 1500 کاله شو، بیا 300 کاله هغې نه 200 کاله پس 300 کاله مخکې دلته دا جنګونه چې شوي دي نو دا بیا 200 کاله مخکې بیا هزارې نه بیا راغلي، نو دا د هزارې نه دا هم د دې دی خپل خلک دی. البته چې سوات په جنگ کې کوم جنگ وشو او د هزارې نه کوم مرستیال کومک له راغلو نو هغه خلک واپس تللي. نو زه د دې جنگ متعلق چې دا د جلال سره دی د شوې علاقه ده او بیا دا پکې د کجیر جنگ دی ته وایي، نو زه عارف خان صاحب نه چې کوم مرکزي صدر دی ای نه دې متعلق تپوس کوم نو هغه تاسو واورئ. عارف خان صاحب ستاسو دې متعلق څه خیال؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د دې جګړې تناظر خو د الله او د مخلوق په دغه کې داسې دي چې دا کله د مغولو او د یوسفزو په منځ کې مسله راغله، د هارون په مقام باندې بیا د هغې نه پس یوسفزي د دلزاکو ته دې ووایي چې یاره تاسو موږ سره اوس زموږ مرسته وکړئ مغولو خلاف، نو هغه د دې ترمنځ یو باجا کې جرګه وشوله او د دې دا فیصله په خپلو کې وکړله چې یاره یو خدای یو رسول دی، یو اجره ده، یو جومات دی، یو عزت دی زمونږ او یو ننګ ناموس دی او یو دشمن دی زمونږ. دې کې دی چې کله په دغه باندې جګړه شروع شوله په شاه منصور باندې، نو په دغه ټایم کې چې تر څو پورې دی په دغه سره جنګېدلو یو ځایوالې جنګېدو نو عنقریب و چې دغه شکست خوړلی وی د مغولو، چونکې دا خو قبایلي نظام او ای سره به ریګولر آرمي وه او ای سره وسایل او داسې چې دی کې دغه علمګیر هم په دغه وخت کې په اټک کې دی ته موجود و په دې دا کې. نو علمګیر یو چالو هغه امین الله راوستو او هغې چې کوم هغه چال چلو یا د انعاماتو ورکولو یو څه بل څه هغې وکړل، ځکه تواري حافظ رحمت خان پرو سره چې هغې په خپله دا تسلیم کړی دی، ویلي چې دلته کې انعامونه او دا څیزونه هغې ورکړل او خلکو صفونه یې مات کړه په دغه طریقه باندې. بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو دا دلزاک قوم دی راغلل او بدې چې په کومه ګاټۍ کې د غر مونږ ولاړ یو جلال کې ولاړ یو دې ونډ ته سرخ په وایي په دې سرخ پکې دا خلک ودرېده او تر اخري خطه پورې دغه په دونه بربریت سره راغللو د مغولو چې د دې بچیو زنانې ونه کتلو، هغې الالول او هغې به ډېره ګنده طریقې سره جګړه کوله. ټیک د نوم پې هغې باندې مسلمانو خو هغې چې کم کار د قومونو سره کړی نو د سور کافر نه هم هغې ډېر ورتېر شوي دي په دې پسې. نو دلته کې هغې بالکل د دې نسل کشي وکړله او دا خلک تر اخري حده پورې په دې ځای باندې وجنګېده، چونکې پښتونخوا چې کوم دی دا د هغې مال غنیمت تر ټولو تاریخونو د رواج پرو سره تواري حافظ رحمت خان کې ته وګورې هغې وایي چې دوی دغه ته شکست ورکړو، چوټا لاهور دا سټیټ و د هغې، نو دوی په اخري حده پورې په دې ځمکه باندې وجنګېدل او خپل بچي هم په دې باندې شهیدان کړل، خپلې زنانې هم شهیدانې کړلې او باقي چې کوم روح کسان هغې ونیول هغه د ملک نه جلا وطن کړل. دلته چې کوم کسان داسې پاتې شو ماشومان او په دغه جګړه کې دلته ترمیزي اولاد میاګان چې موږ سره کوم پوره شریک و غیر دې خلکو هغه خدمت کې تدفین کې پوره حصه اخیستې او دې پوره کردار به دې کې ادا کړی او خپل د مسلمانۍ او د غیرت او دغه دی خپل حق ادا کړو، خو چونکې د دې هم دلته دونه اکثریت نه و نو دوی هغه مقابله لکه چا نه شوه کولی دی. خو په هر کې دې ته چې کوم د پښتو اصولو کوم د مسلمانۍ اصولو د دې ترمیزي چې کوم خلک و هغې حق ادا کړو او دا خلک هغې سنبال کړلو. بیا دلته کې چې کوم دی نو بعضې روایت د پوڼۍ په باره باندې راځي نو اسماني تناظر او د ځمکې حقایق چې کوم دی نو دا دي چې دا پوڼۍ هم د دې ځای نه دی، ځکه چې په دغه بعضې مورخین زمونږ مورخین چې کوم د لګیا دي هغې بعضې کسان دغه جګړه یادوي د څه ورته وایي د نارنجي جګړه یادوي، څوک چې کوم دی د شاه منصور جګړه یادوي، څوک پکې د سیکانو سره جګړه یادوي چې کومه راډاګۍ او د یار حسین په دغه بره میرو جګنات کې شوې، څوک دغه یادوي د باکو خان دي، د فتح خان دي، دغه په مقرب خان دي په سرکردګۍ کې چې کومه شوې وه نو دغه یادوي.
خو چونکې دا دلته چې کومه جګړه شوې دا ډېره عظیمه جګړه ده خو بدقسمتي دې ځای کې دا چې دا تاریخونه دا دې باندې غلي پاتې شوي دي او د نه نشر کړل ځکه دی اوس هم موجوده دغلته کې په 27 کانال کې د مقبره به تاسو د دیوخي هغه اوس هم موجوده را په مساکیدو کې رابل د کال دی دویم سیټ ته دا کالو خان ته دا مړي اوړېدلې دي په کنډو باندې اوس هم په پټو کې ساسار د دیشتره داسې په دې مخ باندې په قبله باندې مردان طرف ته چې نزي نو تر ګلیاړي تر زړی مقبره پورې دا ټول دا مړي بده کې حق دي خو نن د افسوس مقامدار چې نن دا جګړه چې کوم نن تاریخ پټ کړی دا او د کړي بده باندې خورې چولې دي سرخ پولي دا سرخ په تم د دین وای چې دې کې به تګ ګرځېدې دوم نوینه بيدلې وا چې دې کې به د خلکو خپې سره کېدلې نو دې وان ته سرخ پوي داغه وخت نه ګران ملګرو دا خو عارف خان صاحب چې مرکزی صدر د دلزاق قوم دا علاقہ چې ما تاسو سره کوم دا خیمه دا لګو بیا وګورئ ما مخکې په دې باندې سرچ کړم د زرا غلم دا د کلمار شاله او دا چې کومه دنیا کې باډومبه تمدن دی اډومبه تهذیب دی نو دا دغه خد او خالم واضح کوي دا آتش کدی دی دلته کیاره درا کې خپل سرداری او ماته سره د غبو هغه تقسیم خولې نو زموږ په دې علاقو کې درې غټه ډېرې غټه درې جی هغه درې وي دا آتش کدی یو د کلمار و دا دغه آتش کدا یو د پنځپیر دا چې دا یو دا او یو د کویموري چې د ملکن نه دا غر شي به نو دا د کویموري دا درې آتش کدی د ډېرې غټه وي چې دا قبل از تاریخ دور دی چې دا ته په تاریخونو یا په بچیانو یا په دې نشي بیانولې خدا دې چې دا انتهایی زړه علاقه ده په دې علاقه کې اوس هم ډېر زیات کار کېدونکې او کېدیم شي خدای چې موږ سره د وسایلو کمې دی خدا زه چې تاسو سره بار بار دا خبره کوم چې دلته کې دا دلزاق قوم چې دی دا راویښ شوی دی او خپل وجود ثابته یو کلی په کلی دی ولې شته دی اوس هم یو صوبایي کنونشن شو چې پکې خپل هم شاملم نو دی کې زه چې ګورم دی زما د ملګری وایي چې یاره دا کوم خلک چې دی کې پاتې شوي دي نو د هغوی مو دلته کې وجود شته دی او په هر کلي کې شته دی او دا دی چې د جیداد سره شته دی دا نه چې دی د علاقې نه نقل مکاني کړی خدای مو ښاد او باد ساته والسلام